فیګالی جیلا لرچیک شلی او یقینا چې ډیر ګرونو او جفاکاش یلدا لیاره دی مزال دا سفر دا انتهایی ګرون دا خو یقینا چې به کلر چیک شه او پوسټ اپ در رسېږي بیا غستړي د ګونډا اور کاشي چې ځکه چې دمره خوشلی نظرې او دمره ګرینری دمره خوشلا وطن یقینا چې هغه کی مستړي تور کړی کی محنت تو کړای بیا تو ته د احساس وشي چې بالکل واقعي نو چې هغه ستړي به آواز نه دو او حالانکه چې ګول ډیر ګرون دی انتهایی ګرون دی چې پیدل سړی چې کېږي بلا الحمدلله پیدل چیک شي او اکثریت خلک چې کیمدا 99% ابو اوس پر چې کېږي دا 7% میزون ته ژړی چوي میزرا فیول خان دغه زر محمد خان دغه ناظر محمد خان په یو چې دا ابو اوس پر چې دا نایم خان شو رفیول خان شو جمشید خان او هغه نه بعد ثنا الله خان میزا سالیر خانون چې کی می دا پیدل چیک شلی الحمدلله دا لوی لوی احسان دا یقینا چې دا جین نظر یو ګوري بهترین نظر دی ډیر خوشلا دا چې سمرا صفات یو کې حکم دا او قابل دی دا بالکل دل فریب مناظر دی دلکش مناظر دی دا غرینا وګوري انتهایی چې په بلندی باندې دی او تکش نه یو او دوی تار تک چې کیم دا یقینا نه چې ډیر ګرون دا بانګشتا دا میزه دا اړنګیلا ویلکم ټو ګټله دا وګوره دا اړنګیل دا پسر چیکشه دوی دا ډېر ژړی نشې چې ژړی بوس پر چیک شو ژړی ماشاءالله ماشاءالله خیر خان صاحب ته وګوره په دوه مرشه دا یا خیر دی ودا Gracias.
हो जाओ बेर की यार सो जाओ फिर की है
Tania. Hello,